پښتو کیسه د واده شپه یو عجیبه راز موضوع پټه واده پښتو کیسې. سلامونه ګرانو، زه به تاسو ته خپله رښتونکې کیسه ووایم. د واده کیسه زما واده له شپې ده او تر نن ورځې پورې یوازې زما ښځه او زه پرې پوهیږو. زه د سوات یم او زما واده د خپلې ترور لور سره وشو. موږ دواړو له ماشومتوبه یو بل پیژندل، خو د له نږدې هیڅکله نږدې نه وو. د واده شپه چې راغله زه ډېر شرمېدلی وم. د کورنۍ ټول رسم رواجونه وشول، خو اخیر موږ دواړه کورنۍ ته یوړل شو. زړه مې ډېره تیزه هوا خوړله. ښځې مې له ما وپوښتل ته هم وېرېږې؟ زه موسکی شوم، ومې ویل ډېر. هغې موسکا وکړه خو بیا یې یوه عجیبه خبره وکړه. زما سره یو ورځ شته که یې ته ووایم نو شاید دا شپه بل خوا لاړه شي. زړه مې نور هم توی شو. ما ورته وویل ووایه خو مه وېرېږه، زه ستا خوا یم. هغې وویل زه د کوم سحر ښکار شوی وم. زمانه وایي که یو خاص دعا څوک زما لپاره د زړه له کومې وکړي نو زه به ازاده شم او دا کار یوازې زما خاوند کولی شي. زه حیران شوم، خو همدا خبره وه چې د دعا خبره وه. ما سملاسي دعا وکړه له زړه نه له الله. نه مې غوښتل چې که دا رښتیا ده د ما د ښځې د دروغ رمت کړي. هغې ژړل پیل یې کړل او قسم یې راکړه چې تر مرګه به د دې راز یادونه هم نه کوم. تر هغه شپې وروسته زما ښځه لکه بدله شوې وي، ډېره خوښه او خوشحاله او خوش اخلاقه. کورنۍ هم حیرانې وي چې دا دومره بدله څنګه شوه. خو د دې خبره تر نن یوازې تاسو سره شریکوم. تاسو باور کوئ ستاسو سره هم داسې کوم. عجیبه کار شوی، تبصره وکړئ.